سیدا جی صاحب بس ٹیلر نے چرا اوکھتی سیدا سیدا گمر کے بس مسول ہو گئے سیدا سیدا السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم جی کیا ہے چوڑ استلی مشی بخیر علی خدا جی دا ولا جی ما خدا دا خان صاحب استاد السلام علیکم جوڑی لسگون نہ کوا اوین جانے پر دسګون تشته پروان ست د دې تانه ته رو جوړي تانه ته می ګول رو جوړي ما خرمار کنه خرمار د خرمار هو تاو نه نه ول څنګه خانی من کور را دا دې دا تاو دسګون نا کو نور خبر سنه کو نور په زور غواړي زور نه خیر کو ما دسګون خیر کې به په خیر ونه غواړي خرا کړې څنګه نه در کو څنګه وینه راکی جستا جامو ته ګره موږ نه خای شو ماشه ګرځي کې موږ چا ګاډي ګرځي موږ د سینه ګرځي ګورورا چې نه ګرځي کټر کټر خیر مار زګون نا کول زګون خیر مار سړی واره کړه زګون نه راکی لزګون نه نه در کوم نه تاونه خیر مار نه نه را کوونو ګورو با وکړه دا ودا چې خیر مار او د څه کارونه ولا ته غلطه مې پاندې دې ظلمي ته ډیر غلی پروت دی غریب ورځم چې دا څنګه داسې غلی خاموشه پروت دی السلام علیکم ستړی مشې جوړې په خیر برابر ټیک ټاک خیر دی دا غزه نه مې ته دا دوه ساعته کېږي پام دی څنګه داسې خاموشه خفه غوندې کارونه نشته دی دا دریم ورځ ته کار بسره وزم او کار راته نه پیدا کیږي او خیر ماران دومره ډیر شوي دي او الله دې موږ د خیر نه وساتي آمین قلم خیر نه دی کړی وروره